درنو حاضرینو له هر څه نه وړاندې د بهرنیو چارو د وزارت د ستراتیژیکو مطالعاتو ادارې ته مبارکي وایو چې نن یوه بهترینه لاسته راوړنه لري. د ستراتیژیکو مطالعاتو مرکز دنده لري چې په لومړي قدم کې د بهرنیو چارو د وزارت کارمندانو ته، مسؤلینو ته، او په دوم قدم کې ټول نظام ته داسې راهنمایي وکړي، داسې تحقیقات وکړي، داسې څېړنې وکړي چې هغه د دې انقلابونو، یرغلونو، ځپلې افغانستان دپاره د راهنمایي کار ورکړي او په هغه باندې تګ وسي. دې کې شک نشته چې سیاست، خارجي سیاست، دا یو باریک فن ده. په دې کې څومره احتیاط پکار ده، په دې کې باید څومره محتاطانه قدمونه واخیستل سي، او په دې کې د نورو هیوادو له اړتیاوو، غوښتنو، نظریاتو، ټولنو نه باید هغه څوک باخبر وي چې څوک خارجي سیاست په مخ بیایي، او هم د خپل ټولنې، د خپل هیواد اړتیاوې ورسره وي، وړاندیزونه ورسره وي چې له نورو سره یې شریک کړي. د بهرنیو چارو وزارت او دا ناست ملګري چې الحمدلله ټول با استعداده دي، د لوړو تحصیلاتو خاوندان، با تجربه شخصیتونه دي، د دوی هڅې، د دوی کوششونه به دا نتیجه ورکوي انشاءالله چې بالاخره به د افغانستان په مخ کې پراته مشکلات حل کیږي، خو ولې په ډېر احتیاط او په ډېر تدبیر سره. داسې قدمونه باید وانخیستل چې سړی بېرته شاتګ ته مجبوره کیږي. هغه متل ده، وایي داسې لاړې مه توکه چې بېرته یې څټلو ته مجبوره یې. داسې خبرې مه کوه چې عملي کولی نه سې. داسې خبرې مه کوه چې په وسه دې نه وي پوره. داسې خبرې مه کوه چې د خپل زړه بړا وباسې خو خپلې ټولنې ته مشکلات پیدا کړي. ته چې هر لفظ او هره خبره کوې، د خپل وطن دردونه به په نظر کې نیسې، مجبوریتونه به په نظر کې نیسې، او پارونې هر څوک کولی سي، خو ولې اوږدمهالې ګټې خوندي کول، حکومت په پښو درول، دغه دربدر افغانستان څه باندې څلوېښت کاله د بهرنیو مداخلو په نتیجه کې تر دوه میلیونه زیات شهیدان ورکړي دي، او په میلیونونو مهاجر، ته څنګه دا زخمونه پټی کولی سي، څنګه دا دردونه آرامولی سي، څنګه خپل در بدر بیچاره ولس، د هغوی اقتصاد، د هغوی صحت، د هغوی تعلیم، د هغوی نورو ضروریاتو ته رسیدګي کولی سي. دا هلته کیدای سي چې افغانستان هم په کور دننه له اختلافاتو خلاص سي، او هم له نړۍ سره له ټکره راووزي. موږ بار بار دا خبره کړې ده چې د اسلامي امارت سیاست دا ده چې افغانستان به نور د لویو قوتونو د مقابلو او سیالیو ډګر نه وي. دلته که سیالي وي، هغه به مثبته سیالي وي، هغه به په دو اړخیزو اړیکو ولاړه وي، هغه به په منافعو ولاړه وي، هغه به په ملي ګټو ولاړه وي، او مهمه دا ده چې هغه به د اسلام د مبارک دین له اصولو سره برابره وي. د موږ تاسې ستراتیژي هغه به داسې ستراتیژي وي چې هم به په تدبیر ولاړه وي، هم به په احتیاط ولاړه وي، هم به په علمي څېړنو ولاړه وي، بیا به موږ پرمختګ کولی شو. او الحمدلله، ثم الحمدلله چې په تیرو پنځلسو شپاړسو میاشتو کې د بهرنیو چارو وزارت چې څومره نمایندګي دنیا ته کړې ده، یو حرف، یو قدم یې داسې نه ده اخیستی چې بېرته شاتګ ته مجبوره سوی. دا ټول د تاسې ښه تدبیر ده، دا ټول د تاسې
دقت دا ټول تاسو احتیاط په همدې شکل باندې ټولنی جوړی جو بل اخره هغه حکومت په خو دریږي او بیا نتیجه ورکوي هیڅوک په ورځ باندې وطن ګل ګلزار کولای نسی هیڅوک په ورځ باندې ټول زخمونه پټی کولای نسی مهمه دا ده چې د وطن د جوړېدو لپاره زمینه مساعده سي حکومتونه خپل ټول وګړو ته ګوله په خوله کې نه ورکوي مړۍ په خوله کې نه ورکوي بلکې زمینه ورته مساعده استجار تجارت وکړي محصل تعلیم وکړي دیقان دیقانی وکړي او موټروان موټروانی وکړي هر څوک تجار خپل تجارت په ازادۍ سره په بېغمۍ سره په اطمینان سره وکړي بیا به دا ولس دا وطن ترقی کوي موږ تاسو باید دې ته زمینه مساعده کړو او دې ته زمینه سازي همدا د ستراتیژیکو مطالعاتو مرکز باید په دې کې کوشش وکړي چې دغه افکار دا نورو ته ورسوي دې ته ذهنیت آماده کړي افغاني ذهنیت په افغاني فکر باندې جوړ کړي د افغانستان یو لوی مشکل دا و چې خپل ځوانان هم یو د کمونیزم په فکر تربیه سو او ټول افغانستان یې په چپه مخ واړاو بیا په غربي فکر روزل سوي رالو په ټول افغانستان یې مېچنې وچلولې افغانستان به هغه وخت جوړېږي چې حکمران او ملت یې دواړه په یو فکر وي او همدارنګه زه دا خبره بیا تکراروم دوی ټولو ملګرو ته ټولو ځوانانو ته دا وایم چې احساسات باید د پالیسۍ تابع وي صحابه کرام هغوی به ولاړ سو توره به یې راویستله ویا رسول الله زه به د فلاني ظالم یا کافر یا مخالف سر ووهم رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل نه اجازه نشته نو علما لیکي چې د صحابه کرامو جذبه هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پالیسۍ تابع وه جذبه په خپل ځای د قدر وړ وه د موږ تاریخونه پرې ډک دي د هغوی په جذباتو باندې د هغوی په زړونو او په فکرونو کې که به هر څه راګرځېدل خو بالاخره د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پالیسۍ تابع ګرځول نن چې دلته اسلامي نظام راغلی نن چې دلته په دې ملت باندې الله تعالی قراري راوستې هغه د ورځې 200 300 400 شهیدان او زخمیان نسته خلق آرام دي اوس باید دې ملت په زخمونو څوک مالګې ونه دړي اوس باید دې ملت ته دردونو نه څوک بده استفاده ونه کړي اوس باید دې ملت په منافعو په سرونو باندې څوک خپل ځان مشهوره نه کړي اوس باید داسې سیاست وچلول سي چې نور افغانستان هم د علم مرکز سي هم د اقتصاد مرکز سي هم د اتصال مرکز سي هم د ترانزیت مرکز سي او هم په سیالانو کې هسکه غاړه او هسکه شمله ولري د افغانستان تاریخ باید په دقت سره وکتل سي چې کوم نظامونه کامیاب شوي دي او کوم ناکام شوي دي هغه نظامونه چې پردي فکرونه راوړي دي هغه ناکام شوي هغه نظامونه چې یوازې د جذباتو تابع شوي دي هغه ناکام شوي دي هغه نظامونه چې شخصي مزاجونه په دې لویه ټولنه باندې تطبیق کړي دي هغه ناکام شوي دي او هغه نظامونه چې د دې ټولنې له متن نه راپورته شوي د دې ضرورتونه د دې غوښتنې د دې اړتیاوې د دې هغه سنگینی هغه قربانی هغه فداکاری په نظر کې نیولی هغه نظامونه کامیاب شوي دي اوسنی نظام چې د ملت له متن نه راپورته شوی ده له کور کور له کلي کلي له مسجد او له حجرې او له مکتب او له مدرسې نه قرباني ورکړي دي دا د دې ملت د خوښې نظام ده ولې یوازې د موږ په شکلو خلک نه دي مین خلک له موږ نه عمل غواړي خلق لمغنا کار غواړي خلق لمغنا د خپل ارتاو پر کېدل غواړي تاسو فکر وکړئ ورونو خدایي مسولیت به څومره درون وي شرعي مسولیت به څومره درون وي چې زه او ته د خپل شخصي کور دی پاره چې پنځه او شپږ او اته او لس وګړي پکې وسی څومره تدابیر سنجو څومره کوشش کوو چې د خپل اولادو دی پاره هم خې اقتصاد ولرو هم خې تعلیم ولرو هم خې صحت ولرو هم خې کور ولرو نن ستو د ټول افغانستان حکمرانې خدای ټول ملت ته د کشرانو او د اولادونو حیثیت لري
کله ټولو غم هم دسی نه در سره بیا خیانت کوي ته چې خپل شخصي کور مصالح سنجي او له نورو نه ټکر ساتي لمسایګانو سره ښه گزاره کوي په کلی کې ښه گزاره کوي د کور ټول ضرورتونه په نظر کې نیسي همدسي به د دې لوی ملت او د دې لوی کور ضرورتونه په نظر کې نیسي او کینه ونیسي مسؤول به یې د محشر په ورځ به د جواب ډېر سخت وي لهذا ورونو نن چې کومه غونډه جوړه شوې ده د ستراتیژیکو مطالعاتو د مرکز له لوري او د کتاب مخکتنه ده موږ غواړو چې همدسي پرمختګونه ولرو تاسو په تاریخ کې وګورئ هغه چا ډېر خدمت کړی ده چې ډېر علم یې حاصل کړی وي هغه چا ډېر خدمت کړی ده چې هغه ډېر معلومات ولري ډېره پوهه ولري د افغانستان لوی لوی شخصیتونه تاسو مطالعه کړئ چې په علمي ډګر کې کار کړی د تربیت په ډګر کې کار کړی په سیاسي ډګر کې کار کړی ده هغوی ټول هغه خلک دي چې هغوی اول ځانونه رسولي دي ځانونه یې پوه کړي دي نو تاسو ته مې خواسته داسې له دې فرصت نه استفاده وکړئ او ګورو به چې کومو ملګرو ښه خواري کړي هغو ته به نور هم ناز ورکوو په دا ناستو ملګرو کې چې څومره د وزارت خارجه کارمندان دي له دې هر و سره چې زما د زړه مینه ده هغه د هغه نظریې له وجې ده د هغه فکر له وجې ده چې په هغه فکر موږ تاسو دلته سره راټول شوي یو نو لهذا په راتلونکي کې به هم موږ تاسو تړاو ملګرتیا د دې فکر له مخې هر څوک چې د فکر ته ژمن وي د خاورې ته ژمن وي د وطن ته ژمن وي د ولس ته ژمن وي د ارمانونو ته ژمن وي هغه د موږ ورور ده د موږ د زړه سره